Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaim Shamir Khan walari ma bahra casino ke New Jersey America ki aw dir jat kule mahol de New Year night ta aw dir khalak ya tragedy dir dir jat mafluk de celebration ki mu pa kirago aw wal khol na mar atur na mak ke tul mar gurta happy new year aw video jo rupa gri jar grand de zaka che mafluk dir jat de aw khalak dir jat tragedy di no di wajina video jo ro hum grand di khuda ستاسو لپاره سپیشل یو ویډیو تیارو او راځئ نور انجویمنټ په دې فاتو کو دلته کې ډیر زیات خلک راغلي دي او دا د ما مرګره دي د ما فرند دي شایان خان شایان خان او شایان خان تاسو ته نږدې راغلم تاسو څه وایي یار بول راغلي دي خلک وګورئ او په هډرا کسینو کې دلته کې دی یو میوزیم هم جوړ کړی دی او ډیر زیات ښکلی میوزیم دی او په کې چې کوم راک سټار دی دا غي د استعمال شیزونه بګر راځي دي سامانو نو راځي چې یو نظر تاسو ته وښایم دا څه لګ لګ ونه کې که څوک په ویډیو یو پیژنې راځي دا ټول چې سم راک سټار دی دا غي د استعمال شیزونه دي تاسو لیدئ شئ مرزه خو ته یو نوم نشم بیان ولې او تاسو ته خپل وګورئ دا سی ویني دا بون جوړ چې دا غو کپڑے دی وته غورا دا وینې هوستن دا غیب د استعمال کپڑے دی دا د فرانک ویلی دی دا ټول راک سټار دی وته غورا دا نینسی سنترا دا او دا په جرسی سیټی کې پیدا شوی و تا وګوره دا بي خپل اټوګراف هم دي لګړي دي و تا وګوره اټوګراف بي خپل لګولې دي په یو ګټار باندې دلته خونن سم میله لګیدل دا هارد را کسینو نه دا ورداو ګورا کسینو کې د قدم خو دې نشته دې مو خو زه په ګډیر غټ ویلاګ جوړو ما ډیر او ډیر زیات خلک دي او زه نه غواړم چې په ګډ ور خلک بیا راشي یار یا خلک نه خوخی دا سه په مزه مزه بداسي وځو شایان بھائی څه کې زه واپس کیو لږ واپس مرګرو